نامې جامې له انسان څه ونه کړ نامې جامې له انسان څه ونه کړ بیا پکې ځنو په ځان څه ونه کړ نامې جامې له انسان څه ونه کړ بیا پکې ځنو په ځان څه ونه کړ دا یو شعر دی زما پښتنو خویندو میندو دوستانو ته ډالۍ وي چې مونږ د صادر پټکي احساس لرو خو مونږ د صادر پټکي احساس لرو خو تاسو په نه تو پیزوان څه ونه کړ مننه مونږ د صادر پټکي احساس لرو خو تاسو په نه تو پیزوان څه ونه کړ او د نصیب جنګ و چې مې بایلېږي ما ستا دپاره قربان مننه د نصیب جنګ و چې مې بایلېږي ما ستا دپاره قربان سوم او دې غواړم غزل مطلع زده شي دا ګم سوم چې اکثر زمه په لار مانځه نه پس دا ګم سوم چې اکثر زمه په لار مانځه نه پس دا سل ځله نامه اخلم د یار دا ګم سوم چې اکثر زمو په لار مانځه نه پس دا سل ځله نامه اخلم د یار مانځه نه پس یو ځل مې چاته کړی و په ټکو لګېدلی یو ځل مې چاته کړی و په ټکو لګېدلی او اوس نه کوم بیخي چاته ازار یو ځل مې چاته کړی و په ټکو لګېدلی اوس نه کوم بیخي چاته ازار مانځه نه پس شعر دی صدر صاحب چې ولیان به د خپل وخت وي چې اذان سره یې پرېږدي ولیان به د خپل وخت وي چې اذان سره یې پرېږدي او راواخلي او بیا وکړي هغه کار مننه ډېره مننه ولیان به د خپل وخت وي چې اذان سره یې پرېږدي راواخلي او بیا وکړي هغه کار مانځه نه پس او پرون یې د ماښام مانځه نه مخکې جنازه وه پرون یې د ماښام مانځه نه مخکې جنازه وه لازم به چې و چاته انتظار مانځه نه پس مننه پرون یې د ماښام مانځه نه مخکې جنازه وه لازم به چې و چاته انتظار مانځه نه پس ما ټول دې د جانان د یو وصال لپاره کړي ما ټول دې د جانان د یو وصال لپاره کړي او ژړا ده او که ذکر او اذکار ما ټول دې د جانان د یو وصال لپاره کړي ژړا ده او که ذکر او اذکار مننه او یقین وکړه که سرو سپینو کې داسې محسوسېږي یقین وکړه که سرو سپینو کې داسې محسوسېږي او محسوس لکه سکون شي او قرار مننه یقین وکړه که سرو سپینو کې داسې محسوسېږي محسوس لکه سکون شي او قرار مانځه نه پس او د دې نه هم زمونږ د ځانځانۍ اندازه لګي د دې نه هم زمونږ د ځانځانۍ اندازه لګي چې وګورو نو کوږ مو وي کتار د دې نه هم زمونږ د ځانځانۍ اندازه لګي چې وګورو نو کوږ مو وي کتار مانځه نه پس مننه او مقطع عرض ده چې د زر قسمه غمونو او فکرونو حمایته د زر قسمه غمونو او فکرونو حمایته او راکوز دي لکه سر نه کې سوګبار د زر قسمه غمونو او فکرونو حمایته راکوز دي لکه سر نه کې سوګبار مانځه نه پس او دا ګم سوم چې اکثر زمه په لار مانځه نه پس دا سل ځله نامه اخلم د یار